د شهادت आवाज دی راغلی وای وای د زړه په کور کې ملمن مې شول غمونه آشنا د زړه په کور کې شهید مختار جانان چې لاړو وای وای زد بیلتون کې اوس نیم غړای ژوند کوم آشنا زد بیلتون کې اوخ کې مې زیګریوان ملون دی وای وای د شهید شوی آشنا غم زوروي نه کنا د شهید شوی جانان غم دی پملمات کړم وای وای تمام شپه مې په زړګیلو بي کوي نه آشنا تمام شپه مې زړه خو مې ستا بیلتون خوړلې وای وای شاهد ستا تصویر تشبیه سبا کوم کنا شاهد ستا وای زړګي کور خو میرا لنګ شو وای وای چې د جانان د مرګ وشول اعلانونه کنا چې د جانان د تور لحد مل مشو وای وای زبای خل تصویر ته اوخ کی تو یو ما کنا زبای خل غم خود یار بی خدرون شوی وی وی مختار شهید داستا نور بن شول دیدنو ناشنا مختار شهید تجون مزامیرانات للی وی وی شهید داستا بیلتون کی اوخ کی تو یو ما کنا شهید داستا وی د زړګي ویني مې وچیږي وای وای شهید مختار جانان چې کړي رحلتونه کنا شهید مختار زړګي مې هغه وخرامات شو وای وای چې دا شهید جانان مې بن شول دیدنو نه کنا چې دا شهید سترګې مې سرې دستا لغما وای وای عمر عاجز خوستا بیلتون خوړلې یم آشنا عمر عاجز بیلتون دې سخت ژړاوي مې وای وای زکه پسړ کې مې جوړ شوی د داغونه آشنا زکه پسړ کې بس دا غمونو دنیا گئی شو وای وای دلوي والو در پسې زړه کوي دردونه آشنا دلوي وړوي د هجر سختي تورې شپې دی وای وای مرګ یوړي زمونږ له څنګه غاټولو نه وای وای مرګ یوړي نا پتور لحد کې بند شوه وای وای نوري بیا نشته د جهان کې د دانو نا کنا نوري بیا نشته شپه نصیب د جنت نا وای وای الله دې درکړي په جنت کې مقامونه آشنا الله دې درکړي عمر عاجز لالا جړېږي وای وای د یار لغم مړې مړې اوخ کې تو یا وینا کنا د یار لغم دا خلی مصری
د شهید قومندان مختار په یاد کې فرمایش کړی دی په ډیره مینا د سعودي مسافر شاپیاز صدیق پختون جانثار برمنوال او شاعر د ډیر محترم رور عمر عاجز لالا आवाज وړاندې کوي په ډیره مینا حافظ الله شاهین والسلام.